سلام و وقت مو بخیر. نن یکشنبه در مال مریض کال د کب دولسمه چې د مارچ له درېیمې نیټې سره سمون خوري. پام کړئ د دې مهال خبرونو ته. په سر کې څو مهمو خبرونو سر ټکی. په دوحه کې د طالب استازو او زلمي خلیلزاد ترمنځ د خبرو دوام. ډېرې خارجیان د افغانستان څخه ونه وځي، په هغه توافق رانشي، دا موضوعګانې به ټولې ناکامه وي. په سویلي او سویل لویدیځو ولایتونو کې زورور سیلابونه. برای 2422 فامیل کمک های عاجل اضطراری غذایی و غیر غذایی توزیع شده. زموږ سره دراوسې کمک نه دی شوی، نه څوک راغلی دی. او د سویلي کوریا او امریکا د پوځي مانورو پای ته رسول. دا هم بشپړ خبرونه وایند. نسرین شیرزاد بشیر. په قطر کې د طالب استازو او زلمي خلیلزاد ترمنځ د سولې خبرې له کوم ښکاره پرمختګ پرته دوام لري. وسله‌والو طالبانو ته نږدې سرچینې وایي چې له افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو د وتلو او د نورو هیوادونو په خلاف د افغانستان د خاورې د نه کارولو پر سر جدي خبرې روانې دي، خو توافق ته نه دي رسېدلي. کارپوهان وایي که طالب استازي او زلمي خلیلزاد په ټاکلو موضوعاتو توافق ته ونه رسېږي، د سولې خبرې به ستونزمنې شي. له افغانستان څخه په یوه کال کې د امریکایي سرتیرو د وتلو او د افغانستان له خاورې څخه د نورو هیوادونو په خلاف د نه کارېدو په هکله د طالب استازو او زلمي خلیلزاد ترمنځ د تړلو دروازو تر شا خبرې روانې دي. که څه هم طالبانو ته نږدې سرچینې وایي چې په ټاکل شویو موضوعاتو د توافق لپاره مسوده برابره شوې، خو وایي چې خبرې پیچلې پړاو کې دي او تر اوسه توافق نه دی شوی. اونا زمان بیشتری را برای خروج نیروها و تخلیه پایگاه ها نیاز است، در حالی که طرف مقابل یعنی طالبا خواهان زمان کمتر است، یعنی میگن باید در مدت کوتاه‌تر خارج شوند نیروها. روی این مسئله هنوز هم توافق به صورت کامل صورت نگرفته. په همدې حال کې نیویارک ټایمز ورځپاڼې لیکلي چې امریکا له افغانستان څخه د 50 کلونو په لړ کې د خپلو سرتیرو د ایستلو طرحه لري چې د قطر په خبرو کې وړاندې کړې ده. که چیرې خارجیان د افغانستان څخه ونه وځي، په هغه توافق رانشي، دا موضوعګانې به ټولې ناکامه وي، بیا به مذاکرات نه وشي. له بلې خوا د امریکا له ټینګار سره سره طالبان له افغان حکومت سره مخامخ خبرو ته نه دي حاضر شوي. پیشرفت شده در قطر و ای یک پیشرفت برای افغانستان است و برای صلح است. امیدواریم که نتیجه بده و بالاخره طالبان راضی شوند که به مردم افغانستان بشینن و گفتگوهای صلح را پیش ببرند. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازی زلمي خلیلزاد ویلي و چې د قطر په خبرو کې به له افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو د وتلو له القاعدې او نورو سخت دریځو ډلو سره د طالبانو د پریکون اور بند او له افغان دولت سره د طالبانو د سولې د مخامخو خبرو په هکله خبرې کیږي، خو اوس سرچینې وایي چې له افغان دولت سره د طالبانو د خبرو موضوع د قطر پر روانو خبرو کې نه ده شامله. حکومت د سولې د خبرو لپاره سیاسي اجماع نه لري. یو شمېر سیاسي ډلې وایي چې حکومت د سیاستوالو څخه د سولې په خبرو کې ټول فرصتونه اخیستي دي. دوی وایي چې اوس د افغانستان د سولې نوښت د امریکا په لاس کې دی. حکومت د سولې د خبرو لپاره مشورتي لویه جرګه راغواړي، خو یو شمېر سیاستوال سر له اوسه د جګړې پایلو ته هیله من نه دي او وایي چې جوړېدونکې جرګه به هیڅ ډول ملي اجماع رامنځته نه کړي، ځکه باور یې دا دی چې غړي به د حکومت لخوا وټاکل شي. په همدې حال کې سیاستوال وایي چې ولسمشر او اجرایي رئیس له هغو سیاستوالو سره هم نه دي کتلي چې د مسکو غونډې ته تللي وو. حکومت افغانستان امی اجماعایی که صورت میگیره با مخالفت که امرای مجلس مسکو کردن، اینمی شخصیت هاییست که آینده ساز افغانستان هستند و بالاخره به هر نوع اینا دخیل تمام مسائل سیاسی افغانستان می باشند. وسله‌والو طالبانو تر اوسه 15 زلیله امریکایی پلاوی سره خبرې کړي دي او دوه ځله په مسکو کې جرګه شوې ده، خو له افغان حکومت سره مخامخ خبرو ته نه دي حاضر شوي. طالبا بهتر سیاست کردن، بهتر پیش رفتن، ولی ما و حکومت ما در این پروسه تا هنوز در رده های پایین تری قرار داریم که امیدوار است مرکت های ما سریع تر شد.
د ملي والی حکومت د خبرو سید ریورزی د سولې مشورتي لوی جرګې لپاره زنګړی کړي. نیوکې دا دي چې خایي مشورتي لوی جرګې ته به د حکومت پلوي کسان لاره عمومي. حکومت در راستای اجماع ملی در نظر دارد که لوی جرگه مشورتی را هم برگزار کند و این نشان دهنده این است که ملت و حکومت افغانستان خواهان صلح با مخالفین مسلح است. له افغان حکومت سره وسلوال طالبان په داسې حال کې مخامخ خبرو ته نه حاضریږي چې راتلونکو څو میاشتو کې په افغانستان کې ولسمشریزې ټاکنې ترسره شي. د نظر خاوندان وایي چې له حکومت سره د سولې له خبرو پرته د ټاکنو ترسره کیدل به د سولې خبرې لا پسې ځنډنۍ او پیچلې کړي. یوې ډلې وسلوالو کسانو په پغمان ولسوالۍ کې یو تن په ډزو وژلی دی. د وژل شوي کورنۍ په حکومت نیوکه کوي چې د خلکو د امنیت په خوندي کولو کې پاتې راغلی دی. د کورنۍ چارو وزارت وایي چې د دغې وژنې په هکله یې پولیسو ته د جدي څېړنو او عاملینو د نیولو امر کړی دی. د پغمان ولسوالۍ د بابو قلا سیمه کې جمشید نومی چې ټکسیوان و د خپل زوی د سترګو په وړاندې یوې ډلې وسلوالو کسانو په ډزو ویشت او ای واژه کته کس غلط نداشت کته چې نه یا یک د کاغذ د دوک جمشید د خپل ولسکسیز کورنۍ نفقه په غاړه درلوده. د غد کورنۍ غړي وایي چې حکومت باید وژن کې ونیسي او محکمې ته وسپاري. کته میزان پنج نفر بود میگم این زم طلاق سره چې می مغزای بال مغزای سره د دروازه ونی جماندگی کته خون دې جام میزنه. د سیمې خلک قهرېدلي او له حکومت څخه غوښتنه کوي چې د دغه قتل عامل هر څومره زر ونیسي. اگر جلا وظیفه گرفتن نشه ممکن منجر به قتل صدها و شستها و افتاد و اشتاد و نود نفر شود. پلیس هم خبر داره، ولسوالی پغمان هم خبر داره، کلگی خبر داره که بیادر اینمینا و بیادر اینمینا غیر مسئول هستن، این مسلم اگر د کورنۍ چارو وزارت امنیتي مرستیال بیا وایي چې پولیسو ته امر کړی ټول غیر مسؤول وسلوال کسان او جنایتکاران ونیسي او که دغه کسان مقاومت کوي پولیس حق لري چې وی وژني. پولیس خود ما هدایت دادیم کسانی که بیرق شریف ما به احترامی میکنن اصلی همه یار دارن علی قانون علی نظام از پا در آورده شود. په پلازمینه کابل کې د جنۍ جرمونو زیاتېدو ښاریان اندېښمن کړي دي. دوی وایي چې سار او مال یې خوندي نه دی او په رڼا ورځ یې موبایلونه، موټر او پیسې د وسلوالو کسانو لخوا غلا کیږي. د هېواد په ولایتونو کې وروستیو ورښتونو او سیلابونو خلکو ته مالي او ځاني زیانونه اړولي دي. له طبیعي پیښو سره د مبارزې د عملیاتي مرکز مسؤلین وایي چې په تیرو څو ورځو کې په واورو او سیلابونو کې نږدې 10 کسان مړه شوي دي. فراه، هلمند، هرات او کندهار ولایتونو کې د سختو سیلابونو د راوتو ریپورټونه هم ترلاسه شوي دي. سږنی ژمی په هېواد کې درنې واورې او په تودو ولایتونو کې پرله پسې بارانونه کلي یوې خوا د وچکالۍ اندېښنې له منځه یوړي، خو سیلابونه او واورې ښویېدنې خلکو ته مالي او ځاني زیانونه هم اړولی دي. له طبیعي پیښو سره د مبارزې د کمیټې عملیاتي مسؤلین وایي چې سیلابونو او واورې ښویېدنې له کبله شاوخوا 3000 کورنۍ زیانمنې شوي چې دوی لومړنۍ مرستې ورسره کړې دي. امور تلفات جانی در عبده ولایت کشور 22 نفر شهید داشتیم، 442 منزل تخریبی کلی بوده و همین شکل برای 2422 فامیل کمک های عاجل اضطراری غذایی و غیر غذایی توزیع شده. لبل خواست یه لاود زپل کورنه نیوکه کبی چه دولت ورسره مرستن نده کردی؟ خامه کورنه دی نه؟ پخفل ورطا گواری داد زموږ سرایونه پرون د باران څه ونړېدله، د شپې پر نه بچېد. نو زموږ سره در اوسې هېڅ کومک نه دی سوي، نه څوک راغلی دی. زموږ د دولت څخه دا غوښتنه چې زموږ سره کومک وسي. فراه، هلمند، کندهار او هرات ولایتونو کې زورور سیلابونو راوتلی چې د چارواکو په وینا 1500 کورونه یې نړولي. مسؤولي ادارې وایي چې دومره امکانات نه لري چې د زیانمنو ټولې اړتیاوې پوره کړي. په آریانا کې یوه لنډه دمه، خو په آریانا نیوز کې خبرونه دوام لري.
له وحشي ژویو او الوتونکو څخه زیاته استفاده د دغه ژویو او الوتونکو نسلونه د له منځه تلو له ګواښ سره مخ کوي. د چاپیریال ساتنې ملي اداره د وحشي ژویو د نړیوالې ورځې په نمانځ غونډه کې وایي د وحشي ژویو د ساتنې لپاره د خلکو نه پوهاوی، د ژویو او الوتونکو قاچاق او شکار د دې سبب شوی چې د هېواد دغه پانګه له جدي ګواښ سره مخ شي. د وحشي ژویو له نړیوالې ورځې څخه په کابل کې نمانځنه وشوه. د چاپیریال ساتنې ملي اداره وایي د وحشي ژویو او الوتونکو ښکار او قاچاق هغه عوامل دي چې د وحشي ژویو ژوند او طبیعي سرچینې له ګواښ سره مخ کړي دي. در افغانستان هم ای سکتور و ای منابع خداداد طبیعي و با اهمیت ما با تهدیدات هم مواجه است که از این جمله فقر است. مردم ناگزیر است ماهیگیری میکنن به شکل بیرویه. متاسفانه از حیوانات وحشی که وقت بگیرشان آمدن استفاده میکنن. په هیواد کې د څو لسیزو اوږدو جګړو او پرلپسې وچکالیو په دغه برخه کې د وحشي ژویو ژوند له ګواښ سره مخ کړی. که څه هم د وحشي ژویو او الوتونکو د قاچاق او شکار د مخنیوي قانون شته، خو خلک دغه قانون په پام کې نه نیسي. حیوانات افغانستان شکار میشه، قاچاق میشه و اصلا د فکر حلال و حرام حتی نیستن، نشان میگیرن از بین میبرشان. پام دی حال کې د کرنې وزارت د اهلی او وحشي حیواناتو د لمنځتلو یو عامل وچکالی بولی. سال گذشته فقط به خاطر هر روز اگر ما حداقل حفاظت بکنیم یک تعداد محدود از حیوانات ما را، حیوانات اهلی را در 6 یا 8 ولایت ما روز 1 میلیون دلار مصرف میکنیم به خاطر خوشحالی. د وحشي ژویو له نړیوالې ورځې څخه په هیواد کې په داسې حال کې لمانځنه کیږي چې د وحشي ژویو او الوتونکو څخه د ساتنې لپاره عملي تګلاره شتون نه لري او اکثره خلک د شخصي ګټو لپاره د هیواد دغه پانګه قرباني کوي. اوس هم پام کړئ څو لنډو بهرنیو پیښو ته. په سوریه کې د امریکا ملاتړې ځواکونه عراق پولې ته نږدې د اسلامي دولت ډلې یادایش تر کنټرول لاندې وروستۍ سیمې ته نږدې شوي دي. دا خبره د دغو ځواکونو یوه ویاند کړې او ویلی دی چې نن به جګړه ټاکونکې وي. د فرات سیند په غاړه په باغوز کلي کې د داعش ډله د وروستیو وسلوالو چریکي تاکتیکونو په خپلولو سره تر اوسه ګواښ ګڼل کیږي. د سوریه ډیموکراټیک ځواکونه وروسته له هغې چې له دې سیمې وروستي ملکي وګړي وویستل د 13 ساعتونو لپاره د باغوز دننه د داعش له وسلوالو سره نښته وکړه. چارواکو ویلي چې په سیمه کې د داعش اکثره غړي بحرانیان دي او له تونلونو په استفادې پر ځواکونو غلچکي بریدونه کوي. د سوریه ډیموکراټیکو ځواکونو مخکې ویلي وو چې د داعش سلګونه غړي به په سیمه کې وي، خو د امریکا ملاتړې نړیوال ائتلاف شمیر شاوخوا 100 تنه یاد کړی دی. او د امریکا متحده ایالاتونو او جنوبی کوریا وایي پریکړه یې کړې چې له شمالي کوریا سره د ډیپلوماټیکو حلو ځلو د ملاتړ لپاره کلنۍ پوځي تمرینونه پای ته ورسوي. د امریکا دفاع وزارت وویل امریکا او د جنوبی کوریا دفاع وزارت پیټلۍ چې د کوریا یا د ټاپ وزمې د بشپړ بې اتومي کېدو لپاره د خپلو ډیپلوماټیکو هڅو د ملاتړ او د کړکیچ د کمولو لپاره د پوځي مانورې پای ته ورسوي. دا پریکړه به ویتنام کې د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ او د شمالي کوریا د مشر کیم جونګ اون تر کتنې وروسته کیږي چې ظاهرا ناکامه. اقتصادي خبرونه تا خراغست. په شمال کې پر روان مریض کال کې 15000 جریبه ځمکه د میوې باغونو ته ځانګړې شوې ده. په شمال کې د بڼوالۍ او مالدارۍ د پروژې مسؤلین وایي په شمال کې د کرنیزو ځمکو له خاورې سره د 12 ډوله میوو ونو جوړښت ښودلی چې د پرمختیا په مخه یې اقدام شوی دی. مسؤلین وایي په پام کې دا په 98 کال کې په شمال کې 15000 جریبه نور ځمکه هم د میوې باغونو ته ځانګړې شي. په شمال کې ډیر خلک په کلیو کې ژوند کوي او په بڼوالۍ او بزګرۍ بوخت دي. په شمال کې د بڼوالۍ او مالدارۍ پروژې لخوا په 1990 کال کې 15000 جریبه ځمکه د میوې باغونو ته ځانګړې شوې چې زرګونو کسانو ته د کار زمینه برابره شوې ده. ای باغ را ما به شکل بسیار معیاري و استاندارد ایجاد کردیم که هدف ما تولید بهتر محصولات باغداری یا میوه‌جات هست، هم از لحاظ کمیت و هم از لحاظ کیفیت که تقریبا هزاران دهقان در این بخش مصروف شدند.
مسئولین وای پراتلون کې لمریز کال کې بعد باغونو د جوړولو په برخه کې کار وکړي او 15000 جریبه نور از مکه باغونو ته زنګړی کړي. ایجاد باغات پسته هست که روی دست ما هست، پروگرام جریان داره، برنامه هنگ هست، برنامه مدرن سازی باغداری هست، شامل چیله سازی تاکستانای انگور. این برنامه های بخش باغداری ما هست. چپروکی وایی در شمال در باغداران و تولیدات در افغانستان در بانوالی پا ملی اتحادیه که شامل شوی او در اتحادیه در تازه میوی در صادرات و پا موخه لملی و نریوال و سوداگر و سره پا اریکه کیده. اوز هم در یوشمیر بحرانی اثر پر بلندی در افغانی ارزخت. یو امریکایی دلار چلور اوی افغانی شپیت پوله، یو یورو چلور اتی افغانی اوی پوله، در امارات یو در همشل افغانی پینزویش پوله. زر ایرانی تومان 15 افغانی نوی پوله، زر پاکستانی کلدار 533 افغانی، او زر هندی کلدار 1550 افغانی. اوز هم ده هواد حالاتو اٹکل. سبته په کابل کې اسمان شین دی، تودوخه لوړه درجه و ټیټه منفي دوه. هرات اسمان شین دی، تودوخه لوړه درجه ولس ټیټه شپږ. مزار شریف هم اسمان شین دی، تودوخه لوړه درجه نولس ټیټه پنځه. جلال آباد اسمان شین دی، تودوخه لوړه درجه شل ټیټه و. کندهار اسمان شین دی، تودوخه لوړه درجه څوارلس ټیټه درې. او غزنی هم اسمان شین دی، تودوخه لوړه درجه څلور ټیټه منفي نهه. ډیر قدر منل دونکو خبری سرویس پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر لنډې دمې وروسته د سولې خبرونه مه هېروئ.